देखिए دا दې زموږ سره ویجوال سټوډیو ټیک شو دا ویجوال سټوډیو ها دلته کې ته مثال په تور ویجوال سی پلس پلس یوز کولی شي دلته ته وی بی ډاټ نت یوز کولی شي دلته ته سی شارپ یوز کولی شي دلته ته اس پی ډاټ نت یوز کولی شي دلته ته ډبلیو او بی ایف یوز کولی شي ټیک شو دا چې کوم یو ټول یوز کول غواړي دلته یوز کولی شي دا زموږ سره د سٹارټ پیج ټیک ده په سٹارټ اپ اوس چې کوم د ته مثال په تور یو ایگزیسټینګ پروجیکټ اوپن کول غواړي نو دلته لیفټ سایډ ته تاسو لیکلي اوپن پروجیکټ مثال په تور د نیو پروجیکټ جوړول غواړي ته کلیک کې نیو پروجیکټ باندې ټیک شو هم د سيزونه بره فایل کې پراته دي فایل نام ته کول شي نیو پروجیکټ یا ایگزیسټینګ ټیک شو دا دا سره وینډو کولو شي په دې وینډو کې وګوره تاسو راوبره لیکلی شي ویجوال بیسیک وی وی چې کومه ده ټیک ده ویجوال بیسیک شو ویجوال سی شارپ شو ویجوال سی پلس پلس شو ویجوال اف ایچ دا لیول لینګویج دی ټیک شو اس کې ول سرور هم دلته کې شته ټیک شو پایتان وغیرہ ټول دلته موجود دي اوس ته مثال ویجوال بیسیک یوز کې ویجوال سی شارپ یوز کې یا اس پی ډاټ نت یوز کې زموږ سره چې کوم سی پلس پلس ته او سی شارپ ته سی پلس پلس په دې ویل دي کنه سی شارپ ټول چې کوم دي زموږ سره سی پلس پلس ته ټیک شو دا څنګه چې زموږ سره په سی پلس پلس کې بریسز سیمیکالن لوپس کنډیشن په کومه طریقه سیم ټو سیم څنګه چې به الته یوز کېدل سیم ټو سیم هغه شان بدلته کې زموږ سره یوز کیږي ټیک شو دا وی بي چې کومه ده نو وی بي ساينټکس هم هغه لري ټیک شو او دلته کې هغه کوډینګ هغه شان لري هغه چینج دی اوس وی بي چې کومه زموږ سره کیس سنسټیټی او نه ده ټیک شو اوس مثال په توګه دی کې یو ورډ چې کوم دی یو کریکټر چې کوم دی سمایل لیکيږي تا کیپټل ولیکو هغه اتوماتیکلی چې کوم دی سمایل ته کنورټ شي یا د کیپټل ولیکو سمایل ته کنورټ شي یا سمایل ولیکو کیپټل ته کنورټ شي په سی شارپ کې داسې نه کیږي دلته چې کوم ورډ څنګه وي هم هغه شانتي به دلته کې لیکي او یوز کوي ټیک شو چې سمایل ته به سمایل لیکي چې کیپټل وي ته به کیپټل لیکي کلیر دی بیا زموږ سره اس پی ډاټ نت ته نو اس پی ډاټ نت کې زموږ سره ویجوال بیسیک هم یوز کیږي او سی شارپ هم یوز کیږي ٹھیک شو دا اس پی ډاټ نت کوم ډیولپمنٹ دی هغه کې زموږ سره ویجوال بیسیک هم یوز کیږي ویجوال سی هیش هم یوز کیږي او موستلی زموږ سره سی شارپ یوز کیږي سی هیش یوز کیږي کلیر دی اس پی ډاټ نت کې بیا د هغه ډیزاینینګ چینج دی دلته موږ خپل ټولز یوز کوو د خپل کنټرول یوز کوو ډیزاینینګ لپاره په سی شارپ کې یا وی بي کې ٹھیک شو الته کوم ته یوز کول شي او د ډیزاینینګ لپاره الته یوز کې ایچ ټی ایم ایل سی اس اس جاوا سکرپټ ټیک شو او د څه جوړه الته د هغه سره یوز کوي هغه ډیزاینینګ وته هندل کې کلیر دی اوس دې فاطمه هم ډیسکټاپ جوړول شي ډیسکټاپ نه هغه ویب بیس دی ویجوال بیسیک ویجوال سی هیش کوم دی د زموږ سره ډیسکټاپ اپلیکیشنز دی چې موږ ډیولپ کوو اس پی ډاټ نت کې زموږ سره یوز کیږي هغه زموږ سره د ویب بیس اپلیکیشن دا ویب ډیولپمنٹ ویب مای اس وغیرہ ته پکې جوړول غواړي د بیا اس پی ډاټ نت کو جوړي کلیر دی بیا مثال په تور دلته تلل غواړه وی بي د ویجوال بیسیک ته که مثال په تور ته ډیسکټاپ اپلیکیشن جوړه نو وینډوز ته براشه دا وینډوز پمبا اوپن کې کلیر دی کو مثال په تور ته اس پی ډاټ نت یوز کې اس پی ډاټ نت کې ویجوال بیسیک یوز کول غواړي نو بیا براشه ویب اپلیکیشن ته ویب اپلیکیشن کې بدل دی ګورو کې اس پی ډاټ نت اپلیکیشن کلیر دی اس پی ډاټ نت اپلیکیشن کو مثال په تور ته سی شارپ یوز کول غواړي سی شارپ کې وینډو اپلیکیشن یوز کول غواړي نو وینډو اپلیکیشن باندې کلیک کې کو مثال په تور ته په سی شارپ کې یوز کول غواړي اس پی ډاټ نت کې سی شارپ یوز کول غواړي نو دلته کلیک کې ته اس پی ډاټ نت باندې کلیر دی د دې کې ته یوز کول شي اوس موږ یوز کوو سی شارپ وینډو اپلیکیشن موږ یوز کوو ٹھیک شو نو زه په ویجوال اف سی هیش باندې کلیک کوم دلته باندې وینډوز باندې کلیک کوم کلیر دی وینډوز کې باندې وینډو فارم اپلیکیشن باندې کلیک کوم وینډو فارم اپلیکیشن دلته کې زموږ سره اولنې پروجیکټ یوز کیږي جی سر خیر دی الله سو یا ټایم اخلو نو سم مثلا ما فون کې کنه لینکس ډپلوای چاله ده سړي فون کوم د اندازه نشته موږ سره کې ډاټ نت ډیولپمنټ کوو نه انډراید ولا ته خو نه خوي انډراید دلته شته دلته خو دا اوس خو دي تری دی بورډ ته تری دی او نور د اوس اندازه نشته چلو سر ثانک یو اوکے ویلکم ٹھیک شو
نو کله چې ته مثال په تور د اپلیکیشن کولاوي یو کنه نو بای ډیفالت به راځي وینډو فارم اپلیکیشن 1 وینډو فارم اپلیکیشن 2 درته بای ډیفالت نیم راځي ټیک شو کتر دې نوم چینج کول غواړي مثال په تور د زور کوم چې مای پروجیکټ ټیک شو دلته دې نوم چینج کا ته ورله پات چینج کول غواړي دا بای ډیفالت زموږ سره په سی کې ټیک شو سی کې ویجوال سټوډیو 2013 ټیک شو او الته بیا پروجیکټس دی په پروجیکټس کې به زموږ سره دا پروت وي دله ما دلته کې دا چینج کړی دی پات ما سی یوزر وکړهن ور کړی دی نو دا به ته دلته نه چینج کولای شي مثال به تور ضرورت ویم چې دا مله په ډیسکټاپ پکار دی ټیک شو دا به زه براوز پکم دلته براشم ډیسکټاپ ته ډیسکټاپ باندې ودا ځکه دا به زه سلیکټ کوم دلته براشم ډیسکټاپ ټیک شو خپل سیستم کې ته کې موبایل ته کوم دغه طریقه باندې وکړه کلیر دی دا به اوکېږي دا به زموږ سره کولای شي وینډو فارم کې ولنې پیج چې کوم دی دلته موږ د ډیزاین کوو دا به چینج کوو دلته کې موږ ډیولپمنٹ کوو صحیح شو ډیزاینینګ هم کې دلته ډیولپمنٹ هم کې دلته کلیر دی دا زموږ سره کولای شو فارم دلته کې کته مثال په تور فارمز واخلې ټیک شو نو د هغه فارم خپل پراپرټیز وي پراپرټیز مطلب ته هغه فارم کې سم چینجینګ کول غواړي سم چینجز کول غواړي نو د دې دلته کې خپل پراپرټیز دی هغه نه پته چینج کې کلیر دی د دې سره د لیفت سایډ ته وګوره دلته کې موږ سره ټولز پراته دي کنټرولز پراته دي چې کم کم کنټرولز ترې پکړ دي کم کم ټولز ترې پکړ دي نو هغه ته دلته نه راوستي شي ټیک شو کوم مثال به تور دا ټول بکس نه وي ټیک شو دلته نو دلته راشه دلته کې ټول تراشه دلته کې ټول کې دي وینډوز کې دي کوم کې ټیسټ دې کې پراته دي په وځي کې ټولز دا ټول بار دلته کې پراته دي داري ټیک شو دلته کې پراته دي ټول بار دې ځنه اډ کول شي دلته کې به تاسو اتوماتیکلی راشي کلیر دی نو که دلته تاسو نه وی نو هغه ته دلته ویو نه اډ کول شي ځان ټیک شو دا زموږ سره دی ټول بار دا زموږ سره فارم دی ګوره دا فارم دی زموږه غټولې وړي کول شو ټیک شو کته دی له یو سپیسیفیک سایز ورکول غواړي نو په دې فارم باندې کلیک کې ټیک شو دې فارم باندې کلیک کې دلته باندې فارم پراپرټیز ته راشي پراپرټیز ته یا الته ته نیمه معلوم دلته رائټ په کلیک کړه دلته راشه پراپرټیز ته ته باندې پراپرټیز کولای شي کلیر دی ته دې یو سپیسیفیک سایز ورکول غواړي دا ګوره سایز دی ټیک شو اوس به دا چې کوم سایز دی دا دی 732 45 65 ټیک شو زه کوم وایو ته چې 500 کا چې ته انټر کې اتوماتیکلی باغ سایز دی باندې اپلای کیږي یو سپیسیفک سایز ورکول غواړي کلیر دی دا فارم دې ته کلر ورکول غواړي دلته راځي دغه وګوره بیک گراوند کلر دغه یو 4 کلر یوز کیږي یو بیک گراوند کلر یوز کیږي 4 کلر مطلب دی د ټیکس کلر ټیک شو دلته چې کوم ټیکس وی ټیکس لته کلر چینج کول غواړي هغه ته موږ 4 کلر یا فونټ کلر جوړته موږ ټیک شو فونټ دغه سټایلزم پراته دی بولډ کې یونټ سایز نیم وغیرہ چې څور متور کې نو دې ځنه ورلا ورکول شي کته د فونټ بیک گراوند کلر چینج کول غواړي نو بیا براشي د فونټ بیک گراوند کلر دا لیر دی فارم بیک گراوند کلر سلیکشن اوکې کم یو کلر ته ورکول غواړي دلته کلر سلیکشن اوکې اب فارم باندې اپلای شي کلیر دی دغه علاوه کوم مثال په تور ته وي چې زه یو فارم اخلم خو هغه له زه کلر نه ورکوم هغه باندې زه ایمیج اپلای کوم ایمیج پکړم ټیک شو نو بیا براشي بیک گراوند ایمیج دا بیک گراوند ایمیج کې براشي دې باندې ایمیج کې دی دا ګول تر نن لیکل دي ته دا امپورټ کې کلیر دی امپورټ پکې اوس چې کوم ځای کې تاسو را پکچر پروت وي الته بیا ته پکچر کېدو ټیک شو مثال به تاسو به دغه پکچر وګورئ دې کې نو سره د شیو ډاونلوډ کوو ټیک شو مثال به تاسو به دا وایي کلیر دی دا ایمیج په ځکه دا اوکې کوم دا بدل ته سره اپلای شي نو ګره ټایلز کړه یو 2 3 4 خیال لري زه دلته باندې یا سنټرلایز وکړم یا سټریچ وکړم ټیک شو کوم دی باندې کلیک کې دلته راشي ورا بیک گراوند ایمیج لی اوټ دلته ټایل د سنټر کې ټیک شو سنټر کې مثال په تور نه سټریچ کې دا سټریچ کې ټیک شو چې بیا څنګه په اپلای کې زوم کې چې بیا څنګه ته یوز کول غواړي نو هغه شته بلا دلته د نمک او دوه درې نه بیا څه شو اته دریو کنه دا یو ایمو د ټایل تقسیم شي ډیوایډ شي ځکه سپیس ورته دی دا که زه دوباره ټایل کوم او دوباره بیا بدرې راشي ټیک شو راغله نو دا مدلته سنټر کې کلیر دی اوس دا فارم دی دلته ګوره د دې فارم دلته به د کنټرول شو یا د فارم شو د دې ورډ نمونه ویل ټیک شو اوس دا فارم دی بل ګوره لیکل شوی د فارم 1 باندې په ګوټ باندې ټیک شو دا آیکن دی ته دا آیکن چینج کول غواړي ټیک ده په دې فارم باندې کلیک کړه دلته راشه آیکن ته دا یعنی آیکن
دلته چې دا آیکن ورکه نو دته به آی سی او فایل وو آی سی او آیکو فایل وی هغه بدلته کې باندې باندې اپلای کیږي ٹھیک شو نو الګ دا آیکن چینج کیږي ایمیج دی باندې ته نشي اپلای کولای ښه ورته صرف آی سی او ونه چینج کیږي آی سی او ورکه ښه نو بیا به دا چینج کیږي ٹھیک شو دغه زه ګورم یو ایمیج کو پکې وی دا غره اوس دا یو شته ما سره کنه آی سی او کې دا به زه اپلای کوم دلته وي آیکو فایل راغلی ٹھیک شو جی پی جی شو پی ان جی شو دا چې کوم ایمیجز وی دلته به کار نه کوي ښه دلته به د دې لپاره آیکو فایل وی او ته ډاونلوډ کې او هغه به دلته کې اپلای کړئ آیکو فایل په سم باندې کې ډاټ پی ډاټ آی سی او صرف دا آی سی او ولا آی سی او ول چې کوم فایل وی ٹھیک شو آیکن د لپاره چې کوم یو فارم تم ته آیکن ورچول غواړي نو هغه دلته کې دا آیکو فایل به ډاونلوډ کې هغه آیکو فایل دلته کې اپلای کې کلیر دی اوس د فارم باندې ته کلیک کا دلته راشه د پراپرټیز ته نو ګوره ته وګوره نیم لیکل شوی دی فارم 1 دلته ټیکس لیکل شوی دی فارم 1 ٹھیک شو د دې یا نور کنټرولز چې تو یوز کې ٹھیک شو دا غي دا نیم چې کوم نیم دا یوز کوو انساید د ډیولپمنٹ کې چې موږ کوم کوډینګ کوو کړه کوډینګ نو د دې هغه نیم الته په کوډینګ کې یوز کوو نیم چې کوم دی دا ګوره دا نیم چې لیکل دی دا نیم یوز کوو الته کوډینګ کې ٹھیک شو دا ټیکسټ چې کوم دی ټیکسټ جسٹ فار یوزر دی کوم کس له یوز کوي کنه صرف دا نیم چې چې کې دا هغه ته شو کیږي نور څه دغه پکې نشته دا ټیکسټ موږ سره یوزر ته شو کیږي اوس که مثال پته و دا ټیکسټ چینج کړم ٹھیک شو دې زنوم ورکم مای پروجیکټ ٹھیک شو نو مای پروجیکټ مطلب دا نه چې ما د دې نوم چینج کوم زه دنه مای پروجیکټ یوز کوم صرف یوزر ته بخکاری د دې نوم به چینج شي دمر په نظر نشته ٹھیک شو مای پیدا هو ځکه چې خامخا ته پروجیکټ له بدلون ورکې کنه مای پروجیکټ ٹھیک شو البته زموږ سره هغه ټیکسټ چینج شو او که زه مثال په تور کوډینګ یوز کوم ټیک شو نو هغه کې بیا د مای پروجیکټ نه یوز کیږي هغه بیا فارم 1 یوز کیږي ځکه چې زموږ فارم نو فارم 1 دی کلیر دی کنه پس پروجیکټ هم په دغه شي پروجیکټ نو خو ته ورکول شي نو وسی شي دا فارم کوډینګ ورک کوډینګ ته ورکول شي ته هیڅ ایشو نشته خو البته ونځي کې پروجیکټ لګي ګوره او دې فارم دې چې کوډینګ کوم نو دې په دې چې پروجیکټ څه شي دی ٹھیک شو او که زه مثال په تور د فارم نوم ورکړم د پروجیکټ نو بیا به دې ته پته ولګي چې دا پروجیکټ چې کوم دی دا د فارم نوم دی ٹھیک شو لګا نو بیا به ته دا یوز کولای شي کلیر دی دا زم اوس مثال په تور دا خپل لګي دا ارڅ کارته او کو ٹھیک شو دا ته ډیزاین کې لګي بیا چې د یونټ ټیسټینګ کې دا پروجیکټ ټیسټ کې آیا دا کار څنګه کوي آیا دا یو یوزر ته شو کیږي څنګه ٹھیک شو نو دا چې ته کله رن کې نو ته پر راځي سٹارټ باندې کلیک کې ها स्टार्ट باندې کلیک کې یا F5 باندې کلیک کې نو ستا پروجیکټ ستا فارم به ته اوپن کیږي دی ٹھیک شو اوس زه ته وایم چې دلته ماته چې کوم دا بره بورډر دی یا دا کلوز میکسیمایز مینیمایز بټن دی دا ماته نه دی پکار ٹھیک شو دا ماته نه دی پکار کلیر دلته به راشم فارم باندې کلیک کوم د پراپرټیز ته راشم ٹھیک شو دلته راشم فارم بورډر سټایل دا فارم بورډر سټایل سایزبل دی پدې کې بل دی فکس ټول دی ٹھیک شو دا غوړه میکسیمایز او بل ختم شو سره کلوز پاتې شو دلته زراشم سایزبل ټول وینډو شو ٹھیک شو دا بورډر ډیفرنس ویل دی ښه بیا زه نن باندې کلیک کوم دا به راځي ماته نه اوس زه ته چې کله زرا پروجیکټ رن کوم نو دا ماته فول سکرین باندې میکسیمایز راکا دا مثلا فرست فارم دی ٹھیک شو دا ماته فول سکرین باندې میکسیمایز راکا کلیر دی دلته زراشم دی باندې کلیک کوم دلته راشم وینډو سټیټ په ځکه میکسیمایز چې مینیمایز کې او ټاسک بار باندې شو کیږي ها زه میکسیمایز کوم دا فارم به زما سره اوس میکسیمایز شو کیږي یو ولته سایز هم کومولي سی ورکول شي او ته هغه شان سیټینګ د دې نشي راوځي چې میکسیمایز سایز زما سره څومره دی نو چې دې میکسیمایز کې نو چې سم تاسو سره سکرین وي هغه ورته تاسو سره په سکرین باندې میکسیمایز شي ها دلته سٹارټ باندې کلیک کوم دا به زما سره میکسیمایز کوم کېږي چې سیو لګي بنا پس اخري به سٹارټ اپ راغی بالکل چې تاسو کې پلان کې نو سٹارټ مطلب دا وی چې دا اوس کار څنګه کوي آیا کار ټیک کوي کنه کوي دا زموږ سره یونټ ټیسټینګ دی یا چې ته ډیپلویمنت دی او کې انسټالیشن او کې دا به کشن راځي ټیک شو لګا دا چې تکله انسټالیشن یو پروجیکټ کمپلیټ کی چې ته انسټال کی کنه نو هغه بیا دا فائنل ورژن هم د کشن راځي څنګه چې ته ټیسټ کې دا سٹارټ چې تو ورغه کوم پروجیکټ ته ترن شي هم هغه شان باندې ډیپلویمنت بیا چې ترن کې نو هغه شان ته راځي ښه اوس دغه کلوز بٹن نشته دا زنه شم کلوز کولای ٹھیک شو دلته نو راشم دا به سٹاپ کوم کلیر دی بیا په دې کې زموږ سره یوز کیږي
اوپیسټي زموږ سره څه شی دی اوپیسټي زموږ سره د سکرین ګوره دا مثال تیزوالی دی ټیک شو که مثال زه دا کم ګوره 40% ٹھیک شو او دلته څه اثر رانه کوي په دې فارم باندې دا چې زه رن کوم ماته باندې پته لګي چې اوپیسټي څه کار وکړو کلیر دی کنه مطلب هغه پیج چې کوم دی ډیم راغی ٹھیک شو اوپیسټي ته څومره سیوا کې 100% وی کنه ته څومره کمې نو دی اوپیسټي کمیږي بیا به دا شانتي اوس ما 40% او چې 100% کم بیا به بالکل هم اک شانتي راځي دا ما سره ها دلته راشه اوپیسټي دی چینج کا دا کا 100% کلیر دی بیا دې کې زموږ سره ټاپ موست دی نو ټاپ موست زموږ سره دی فایلز ټاپ موست مطلب دا دی که دا پروجیکټ ته رن کې نو که یو سړی ارسه کولی وي ټیک شوله نو دا پروجیکټ به ستا په ټاپ باندې پروت وي دا به مطلب بیکېږي به شاته به نه ځي دغه پروګرام نه ټیک شوله دا ټاپ موست پراپرټیز ده دا ته چې دا یو سیز استعمالوي دا یو سیز په دې کې یوز کې که نه دا د فل پروجیکټ کمپلیټ کړي نو بالکل دا به اکه شانتې راځي څنګه چې تا دا یوز کړي وي یو یوزر نه چې ته ورکې ټیک شوه څنګه انټرفیس ولې تا جوړ کړي وي تا به څه اپلای کړي وي نو هم هغه شانتې به دا راځي ښه ټیک شوله په دې پورې پوه شوې ها بیا راځو دې کې واخله بټن دا پکې زموږ سره یو کنټرول دی بټن ټیک شو دا بټن دا اصل کې زموږ کې الټرا بټن هم دا بټن ایکس هم دی ټیک شو دا نو ټولز دی تھرد پارټي ټولز دی موږ دې کې یوز کړی دي ټیک شو دا ستا په وینډو کې ته چې کله کولاو کې نو پای کې متا سره یوز راغلی سره بټن ټیک شو دا بټن به تر والی او دې خو به ډریګ او چې ته به کې او دې خو به کې دا سم کولی شي یا دلته به ډبل کلیک کا ٹھیک شو دلته راغلی وي ښه ډبل کلیک باندې هم کولی شي ډریګ هم کې دی خو راوستې شي کلیر دی اوس ګوره چې زه فارم باندې کلیک کوم د دې پراپرټیز ته راشم نو ما سره به راغلي د فارم 1 پراپرټیز که زه بټن 1 باندې کلیک کوم دلته راشم دلته ماته وایي بټن 1 پراپرټیز که زه په بټن 2 باندې کلیک کوم دلته راشم ماته وایي بټن 2 پراپرټیز نو چې ته دلته په کم کنټرول باندې کلیک کې او د هغې پراپرټیز ته راځې نو تا ته به د هغې پراپرټیز راځي ته چې کم چینجز هم کول غواړې نو په هغه کنټرول کې به چینجز کېږي ته چې د کم پراپرټیز کې چینجز کې ٹھیک شوله اوس ګورم ما د فارم په پراپرټیز کې چینجز کول نو د فارم کلر به هم چینج کېدو امیج هم پرې راغی کو مثال به طور زه د بټن په پراپرټیز کې چینجز کوم د بټن کلر چینج کوم را بشم بیکګراوند کلر ته د بټن بیکګراوند کلر چینج کوم ٹھیک شو چینج شو فور کلر مطلب ټیکس کلر چینج کوم ټیکس کلر ولا چینج کوم بټن باندې به اپلای کېږي مثال به طور زه ټیکس بولډ کوم ٹھیک شو دا شو بولډ کلیر دی زه ورله سایز 8 دی زه ورته چې دا کومه 10 ٹھیک شو چې کم چینجز هم پکې ته کې نو په اکه بټن کې ودا سره چینجز کېږي کلیر دی اوس د دیم هم اکه شان سیم ټو سیم یو نیم دی یو ټیکس دی ټیکس ته چینج کوم او یوزر ته شو کېږي نیم که زه چینج کوم دا به زه کوډینګ کې یوز کوم ٹھیک شو که مثال زه بټن نوم دا نوم چینج کوم زه نوم ورکم سیو دا به راشي سیو ٹھیک شو که زه ولې مثال په طور دلته کې نوم چینج کوم btn_save یو بټن باندې څه سب نه پریوزي دا سر کوډینګ کې به استعمالي دا بیا الته کې یوز کیږي او که استعمالي لکه ایرر بدل کوي نه لازمي نه ده استعمالي بټن کو لازمي استعماليږي نه د سیو غاج کوم دا نه ایرر نه ورګي دا ما چینج کړه ایرر نه ورګي ته استعمال نه ورسته چې ته کوډینګ کې دا کوډینګ کې دا بټن باندې او دا بټن نو ما خو btu سیو دی کنه او دا ته په کوډینګ کې ورنه کې نو ډایرک بیا څنګه حساب ګوره دا بټن خپل نومو بټن 1 ٹھیک شو اوس پتا سره الته بټن 1 نه راځي اوس پتا سره btn سیو راځي کته یوز کې تل استعمال راغی ضرورت درته راغی نو استعمال یې که ضرورت درته را نه او استعمال دې نه کړه نو ایرر نه ورکوي ٹھیک شو کنه اوس دا ول ما نوم چینج کوم اوس نه استعمالوم نو دا مله ایرر باندې راځي ٹھیک شو بل تا یو بټن لا ګوره دا بټن دا مثال دا به ډیلیټ کوم دا بټن دا ما واغستا ته چې کلم بټن یوز کوي مثال تا یو بټن واغستا پای کې چینجز وکړل ٹھیک شو نو تر هغه نه کاپی لري او اکه طریقه کنټرول سی کنټرول وی تو مثال به تورته کنټرول سی کنټرول وی نه لې دا سلیکټ کا کنټرول پریس کا دلته ماوس کلیک کا او دا لاندې ډریګ کا دا به کاپی واخلي ٹھیک شو بیا تاسو سره دی مثال به تور دا بټن دا ٹھیک شو په دې بټن باندې ته ایمیج هم یوز کول غواړي او ته به ټیکس هم یوز کول غواړي ٹھیک شو دلته براشه ایمیج وګوره ایمیج دا وګوره ایمیج ٹھیک شو ایمیج هم په دې باندې وړو کې ایمیج دل پکاروي چې څومره وړو کې وینو دمر خاله ٹھیک شو دلته راشه ایمیج په دې باندې کېده
مثال ما پیدا کې خو دا اوس غټ دی کنه زه بل درا شم دا به یو سایډ ته کوم دا سایډ ته کې ٹھیک شو دا ګوره دې سایډ ته راغی میډل لیفت امیج الاینمنت ٹھیک شو کوم مثال دا ته برګ دی نو بر سنټر ته کې دا ټاپ ٹھیک شو او ټیکسټ ته ټیکسټ په سنټر دی کنه نو ته دا ټیکسټ لم دا سایډ چینج کې ګوره اوس په سنټر دی دلته راشه ټیکسټ الاینمنت میډل سنټر دی کنه ټیکسټ الاینمنت میډل رائټ کا ٹھیک شو بیا چې تاسو سمره سیټینګ کول غواړئ دی لاګه سیټینګ وکړه ٹھیک شو نو ته په یو بٹن باندې ایمیج ګدل غواړئ یا صرف ایمیج ګدل غواړئ ټیکسټ په نه ګدې ایمیج واخله ایمیج په دې باندې اپلای کا ایمیج سنټرلایز کا ټیکسټ نه ختم کا زګر ټیکسټ نه ختمي ټیکسټ نه ختمول غواړئ دلته راشه په دې بٹن باندې کلیک کا دلته ټیکسټ لیکل دی کنه دا ټیکسټ نه ختم کا اوکے کا اوس ایمیج زما سره لیفت طرفه صحیح نه ښکاري کنه ایمیج ته وراشي ایمیج الاینمنت پر سنټرلایز کې ٹھیک شو غلطی در نه وشو بیک زه کنټرول زد کا ٹھیک شو دا زموږ سره د بٹن نور په کې چینجز کول غواړي هغه په کې اپلای کا فونټ سټایل ورله چینج کې فلیٹ سټایلز ورله چینج کې پاپ اپ دا د سټایلز دي ٹھیک شو کم سټایلز ورله تور کې هغه سټایلز دلته کې اپلای کا کلیئر دی کنه ٹھیک شو دا زموږ سره بٹن دی بیا دې بٹن باندې ته کار څه کول غواړي نو کار د دې بیا ایونس دي دا بٹن هوتا روچه تکړه دې باندې هو کار نه لشي کوم مثال به تور دا زرن کم ټیسټ کم ٹھیک شو زه په دې بٹن باندې کلیک کوم دې باندې اس کار نه لشي ځکه ما اوسره بٹن راغسته ٹھیک شو لګره دې باندې هم کار نه دی کړی نو بیا په دې باندې تک څه کار کول غواړي هغه ته وایي ایونس ٹھیک شو دې بٹن باندې زه کلیک کوم دلته پراپرټیز تراشم دا ور دا یو نه هینه ایونس ایونس باندې کلیک کې دا ټول د دې بٹن ایونس دي ته به څه کار کول غواړي په کومه طریقه په کار کول غواړي ٹھیک شو لګره نو بیا دا د ایونس دي څنګه په کار کول غواړي په کومه طریقه په کار کول غواړي دا به ایونس تر دي ایونس کې به بیا کم کار کول غواړي دا ګوره اوس کلیک ایونت دی چې زه په دې بٹن کلیک کوم دا به مله څه کار کوي ٹھیک شو لګره نور صحیح شو ड्रैग ड्रॉप شو ड्रैग لیو شو کی پریس شو کی ډاون شو کی اپ شو لی آؤٹ شو لیو شو ته چې څنګه کار لیو مطلب چې ماوس لری کوم دا به څه کار کوي زه به کلیک کوم دا به څه کار کوي زه ماوس هاور کوم دا پاسه کوم دا به سره څه کار کوي ودا ټول ایونس دي دا به بیا یوز کې ٹھیک شو دا زموږ سره د بٹن کار دی بس